ځکه خو چې عمر فاروق رضی الله عنه د ابی ابن کعب رضی الله عنه تپوس وکړو. امام ابن کثیر آپ د خپل مقدمه کې نقل کړي او امام قرطبی هم په اول جلد کې نقل کړي غالبا 207 صفحه جلد نمبر 1 باندې چې د ابی ابن کعب نه تپوس کوي پرهیزګاری څه ته وایي. تاسو خو د پرهیزګاری چې کوم دي سپېږمۍ جوړې کړې دي چې د پرهیزګاری سپېږمۍ دي ظاهري ډېر لوی پرهیزګاره دی یاره د مخ نه تحسین نورانیت خېږي. او بل حدیث کې راځي چې حدیث جابر بن عبد الله اردو مفسرین نقل کړی دی خو لیکن لاړ شه پسې مخ کې په مخ کې د حدیث چې کوم داسې نه دی. شرح نخبة الفکر چې کوم نقل کوي جابر بن عبد الله حدیث دی. کما راوی چې لګیا دی حدیث بیانوي نو عادت یې فرمایي چې حدیث د جابر بن عبد الله نبی علیہ السلام فرمایي چې څوک د شپې تهجد کوي دې باندې خبره ختمه شوه. ناګهانه یو بزرګ یو نیک صالح سړی هغه راننوتلو چې د هغه دا رنګ تک زیړو نو دې حدیث په دې باندې پرېښودلو ویې خندله دوست یې وګڼه او چې څوک چې کوم دی نه حدیث پرې خبره وکړه څوک د شپې تهجد کوي خبره ختمه شوه حدیث پوره شوی نه دی چې څه مطلب یې دی. خو دې پرې خبره وکړه چې هغه سړی جومات ته راننوتلو هغه د دوست یو نیک صالح سړی او رنګ یې تک زیړو نو هغه ویله چې د ورځې د هغه مخ چې کومه دی نو هغه پړقېږي. بعد دلته راوي دا خیال شو چې زما خلک دا وړاندې جمله د حدیث وړاندې جمله د حدیث نه ده هغه د خپل جمله ده. دا خبره نشته سړی د شپې تهجد کې ساري د هغه مخ پړقېږي دا چا ویلي دي. پرنګ باندې تک تور په شکل بد شکله د حد نه زیات چې کوم دی نو بیکاره شکل لیکن عند الله ډېر عظیم خلق دی. هغه خلکو ته معلوم هم نه دي دا خبرې نشته دی چې ته په ځان کې نښې جوړوې چې لکه د شپې څوک تهجد کوي نو سال مخ پړقېږي نو دا خو بیا دا ټول خلک چې کومه میک اپ کوي او دا ځان یې سنبال کړی یا ښایسته ښایسته خلک دی هغه ټول فاسقان فاجران دي دا خو ټول لاړه بس کامیاب شو نو چې په مخ باندې کار وشو دا پکې نشته دی. تقوا ها ہونا نبی علیہ السلام پر تقوا ها ہونا سینې ته اشاره کړله ویشیر الی صدری ثلاثن چې تقوا په دې سینې کې پرته ده په دې سینې کې. نو ځکه عمر فاروق رضی الله عنه د ابی ابن کعب نه تپوس وکړي دا پرهیزګاري څه شی دی تقوا نه ورته په جواب کې ویل چې امیر المؤمنین چېرته د غنو په لار باندې تللی د غنو په لار اول تللی مو چې نری لارې که نه نری پولی او د یو طرف ته د بل طرف ته د غنو شپولي ټولې غني ولاړې دي نو هلته د سخت خیال دی سړی څنګه دی. نو امیر المؤمنین ورته فرمایي دا خبره یاده کړئ دا عمر فاروق تپوس کړی دی د ابی ابن کعب نه ابی ابن کعب تپوس نه دی کړی ټوله غلط وایي دا عمر فاروق تپوس کړی د ابی ابن کعب نه ابی ابن کعب له دا جواب ورکړی دی. نو ورته ویل چې داسې لارې چې نری پوله ده او چاپېره ورته غنو شپولي نو سړی چې په هغې باندې ځي نو یې داسې ځي وایي زه چې ځم نو یې داسې ځم وایي څنګه وایي خپلې جامې راغونډې کړم بیا د ځان سره جوختې کم لاسونه ځان سره جوخت کم او بیا چې ځم نو ښی طرف ته ګورم ګس طرف ته ګورم مخکې ګورم چې چېرته غنم مې ونه نیسي او غنم مې په خپه کې لاړه نه شي وایي داسې ځې ویل چې وایي دقې د تقوا وایي دا پرهیزګاري هم دغه ده چې ښی طرف ته ګورې ګس طرف ته ګورې مخکې ګورې دا څنګه پرهیزګاري ده چې راشي که نه دي بعضې ډېرې مسلې راغلي دي نو دلته مسله راشي د شریعت مسله راشي عادت په نفلونو ودرېږي په هغه ځای کې په نفلونو ودرېږي بس خلکو ته وایي چې لکه زه خو ډېر اوچت بزرګ یم او چې کله راشي هغه د حد درجې دروغجنې حد درجې په دې جومات کې په سوونو فیصلې راغلي تاسو بل دلي چې راشي په هغه ځای کې ودرېږي په نفلونو باندې ښکته کېږي پورته کېږي ښکته کېږي پورته کېږي او مونږ هم ورته ګورو چې مونږ ته معلوم دی ته څومره حیثیت په ایمان کې څومره دنده یې او چې دلته راشي بیا دروغ وایي دې ته بزرګي نه وایي بزرګي دې ته وایي چې تا د ګناه نه بچ کې تار دروغ نه بچ کی تار منافقت نه بچ کی تار دوکبازی نه بچ کی تار ملاوٹ نه بچ کی تار غداری او د خیانت نه بچ کی ته ته ویل کی پرهیزګاری نو عمر رضی الله عنه ته ویل پرهیزګاری دی ته وای او چې بدی سلار باندې زی او په دغه طریقه باندې رواني دی ته ویل کی